بسم الله الرحمن الرحيم. من كان ساعتين عمل إصلاحي كمدير صدر من احتجاج موسم دي خراب و بدي وجبان دي احتجاج و كنسل شو و الدبليو سيستم خلاف نو خبری خبر خان وکړلې د ډبلیو سیستم سره خو موږ ډېرې زیاتې خبرې وکړلې. ډېرې زیاتې ورسره کیم ناستېدلو او دوی تقریبا 20 کالو شو، لیکن دوی نه په جرګه باندې په یوه خبره باندې موږ سره خبره جوړه نه کړله. نو انشاءالله اوس به دوی سره موږ داسې کار کول، دوی ته خو مالي کسان ته ویلي هم دي چې دغه عراب بېږي او که دې کې هر یو کس راځي دغه عراب کې به له غوپې ورکوو که خیر دي. او دوی خو راتلل پرېږده چې دوی نه چکر له مشي راتلې، او که د کوم افسران دا تنخواګانې لي همدې عوامو پیسې دي دوی باندې تنخواګانې ملي. دوی هم د هغوی ملګرتیا ځکه کوي چې 4 ارب روپۍ دي. دې د کوم یو سړی غاړه هغې وایي بس کار ښه کوي. ورده پې دوه های سیکنډري سکولونه دي، څلور سره پرایمري سکولونه دي، داسې ورسره کلي دي. دوی ته دا ډایرکټ خبره کوم، دوی سره زه دا خبرې نه کوم چې ګوره خو دې طرف ته رام لې دې طرف رام لې نوم دغلته هم را کاږو لکه سپور کې پړی اچو. ډېرې خبرې هم برک سره زه پوه مانو نو بس نواب خبرې وکړي خو زه په لنډ الفاظو کې سره خبرې کوم. خو دې خو تاسو دې ته ام کتل ام کتل نو زه عوام زه خبره کوم چې اعلانونه به وکړي وینیسي هلته او لکه سپور کې پړی را کاږي دغې رابونو ته یې ور ولي. دوی سره موږ نورې خبرې ځکه نه شته چې دوی سره موږ ناست دي، جرګې هم پکړي دي، سوال هم ورته کړی دی، څه ورسره نور وکړو. بل موږ سره بل علاج نشته، همدغه علاج یې دی خبر دا مې خبرداری درکړو. خو دلته مې ولیدی لټو کې سره دغه علاج کې منډه مروباسم. والسلام.